بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله دی رسول کړه دی وی کیو سړی چاله پیسی راوړي او د ته دا وی چې دا پیسی دی پلانی له ورګه او دا به ځان له خپل کټایو کې او خپل مزدوري به کې واخلي خدا چا چې دا پیسی را لګي د ته دی مزدوري پته ونه لګي چې د مان په دې کې پیسی غستی دي نو دې دې سه حکم دی د دې خبرې جواب ولا حول ولا قوت الا بالله دا بعض علما دې له جواز ورکړی دی او دا جایز دی چې یو سړی د دوه کسانو په منځ کې صلح کوي او یو معامله چې دی هغه ختموي نو دا پکې خپل هغه مزدوري شي اغستلی او دا حلاله ده د دې دپاره چې دا پکې د ځان دپاره څه شی واخلي خو دا ده چې د دواړو طرفونو ته پته وي که نه یا بیع او شراء د دواړو په منځ کې هغه کمیشن سړی اخلي نو د هغې حکم دا ده چې دا جایز دی محدثینو په دې باندې بابونه لګولي دي هغه جایز دی او هغه مونږ یو جدا کلیپ کې ویلي د تفصیلي د کمیشن مسله هغه به مونږ راولېږو نو هغه واوره تفصیلي باقي دغه چې کومه خبره ده چې دې سړي ته پته نه وي او ته دغه مال له هغې استعمالوې او ته د هغه نه هغه مزدوري کټ کې نو که چېرته داسې کس وي چې هغه ستا نه دا تمه نه وي دا توقع نه وي چې یاره دا به زما نه په دې کې کټایي کوي او ستا نږدې ملګری یا نږدې رشته داري نو بیا د هغه نه اخیستل نه دي په کار چې هغه تا نه دا امید او توقع نه ساتي او که داسې یو سړی عام یو ملګری یو دنیایي کار دی او ته په هغې کې خپل ټایم خرابې او خپل وخت خرابې په هغې کې او ته په هغې کې تکلیف کیږي نو دا خپل مشقت په مقابل کې د هغه نه پیسې شي اخیستی بې چې کله هغه ستا نه دا توقع نه وي او ستا نه دغه تمه نه وي نو بیا د هغه نه اخیستی شي عام معاملاتو کې د دې اخیستل هیڅ خبره په دې کې نشته دی همدا خبره زموږ په ذهن کې ده والله تعالی اعلم.